ايه يندس كلار كلار واخ سازين ده جيب خير في دي لا بعد ما كان راس تستيقن تاس الشيس يندس تستن غاس الله فضل الله صغوري واخصاد بخير دي ريجي مركز فضيعي دي وشاي نويت ولي جي بل بلنفر وما فكروك شاي ريما هذي ويلي كم سؤالي هذا كم سؤالي ز دي افغانستاني سلام عليكم دي اكسي ولا ايران اتكلم ولي افغانستان نه امکانم نه د افغانستان او ایران ایران د کرما فکر نه کوي ته ما سره پای پرس ها ته غټ سړی غټ سړی چیرته ما ول اس کال می عمر ده زیر سنه ما زیر سنه سه خوند پس پولیس ولی ته خپه غوندې دګ زی خوند و خوند لګ دغازی چیرې ده ندا قرآن نے خود کشی کو خدا یا غد دا نہ پر جائے تب دا نہ احترام تو دے تو دے سی خبر چاہتا نہ کہ والی اس نہ ہو میں خدا یا غد اس نہ تو دا غٹا دا ارادی م غٹی دی تا سو وڑی اس ارادی م وڑی وڑی سنگے لندن تو رسے دے تا سو وڑی ما تے سی وے یار خدای مسرور خپا دی تم کولے سے ماں زڑگے وے نو پرابلم احسان گانا اصلی مولی تورین کافی کارم نہ پما پسے یو نفر مسج کولے ولسے احسانی مسانی مخر بل نفر رو درو گئی دھوکا دن کی ماں پن مانے سو گرمی کور سر لندن سے بیشتر ماں بیرونی کے دار شدی دل تشتر لندن دا وخت ما زه تمه ریډ بول پاتې او بیا تور بس را وخت بیا نه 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 چې مرال مزه ستاد ها او مزه ستاد ولی ما هی دي
والله طول عمر دي طلار كتير سامي ده ده انا داري كناوري بازار سجي سد سلوي پانزوز بابري گيمي دي پون ڈالار ایرو کروڑا و تجارت میں نور سل خدا غواړ چکر و هو گرد گرزو زچ د ترکیه تر غلې ما ایسان په لار کې دي سان په لار کې دي سان در نن نو رسیر ته سونو کی ترکیه تر غلې کم ځای کې ژوند کې اډرس مخه سوري استانبول استانبول کې زنور ځای مخه کوي لو کې شم و نه سدي تا ما مزه په چین کې هم د دې باور نه کې چی وہ چین سستا جائے نا کم سے چین چین کی چین کی چی کے چین کی چوک چی شے کے کاروبار بکی تو بخت ہے دا تسی دم را خوابے حضرت بد بکی زبتا پوسو ما بیگا دے چھوڑے کی کش پوری او راس دی او گٹلا او بالا او بالا چون دیوس مائی گاڈ زو خبر نو مزید خبر کڑے ما لغمان چل دی راس رو کا بیت ما چغی و ہلو یالا ما تو بولے گی خیر دے پلیز زان دا غدے زدری دانی کے منو کو ماریو چی دیو کٹ دی کی چغی ہوا ہما ورتوایا وا گفتن را تا ولی رکن در تلی جل بیا بدا گفتن اندر ستا تا بی ولی زاس نو پتا خ پکیر او منا نا قربان شو ما دے ملے گئی گرانی عزت مند قدر مند ہے واد والا ایم ریلی سوری ما دے ملے گئی ما دے سلے گئی ما بجے دی تو ولی گئی کتا سوز ما خوشالی غواڑی نو دا خوشال ہو ساتے یا رحمانا ویڈیو گانی تیری نس ہاں یہ بھی نہیں داتا دیر وہاں ویڈیو کی دلائب سے بیزا نہیں داتا دیر نا اس خبر نست منا نجی نی بیریش اخیرہ دے سلور اجازہ را کڑی دا سیس دوست دی او دی دو کمی دا ہاں تو خاندا نہ تو مس تا خاندا تو او ایلا دی کھا کنا کار اس نو تو جلے بخاندا استاد بارا نہ دا پجون کی دلی دلی لانا و موس بیا دمرا میرا بانا سولی است ما دا پارا خاندی ما دا وے دا سناستا اول واری لی دل دی تو نو چیه دی نو نو پرابلم س خبر ادا نو پا دا اول پا اول لی دو که دو پا اول وار کی پراپوزم کو ما I love you خدا دی نکو متان شرمیگا ما ولی خفه یار اما بیا زړه خفه کی نه ما خفه تو وخت از ټول عمر دغه سي ترکی کې اجازه نه دغه زي رازم به خیر اجي او خنده تو ما خدا دې سو کوي اوکے نو پرابلم بغیر تو خبر سنگا خوش دی دا نا ستا پزر کی دیر راش تے کچھ رکی ہاں
مصطفى زړه کې ډېر رش دی، ورکیږي پکښې رش نه. درس مې ختم کړ، رش مش مې ختم کړ. نه رښتیا سیریس، یو دې سره مینا کوم بس. یس غواړي را ننوځي پکې؟ نه رش یوارې وګوره، سر پکې دننه کو وګوره، رش ته وګوره، وروسته بیا رش جوړ بیا نه جوړیږي. واده در کوم واده در کوم درته وایم، اسې رش نه سي جوړېدلې. بیا زموار به در کوم ماما مې ده ویخه نر تل دناس نه څنګه دې ما نه دې کتلې جنۍ سره نه چې غږېدلی زه خو جنۍ نه یم، ښځه ښځم نه. شهر بلای ما قبولی زالکه مار ورځ دی ته هم زالکه دې نه من رختیا لګي قسم ده ته واخله رختیا و ټول سره بس. ار یو گل؟ چی شده؟ رختیا لکی؟ لا والا تو قدر دار میو نو پرابلم شهر چی قبول می نا کاف نو والا تاسانه باور کو زدیر ساده لکی ما گنار چی بانی باور کو نا دا خودی وقت چا دا سنگی کساس چا در تا کیف چویش اے لا وگا سنگے سارا بری خوب راسی امکان نہ لگ سارا بری خوب نہ راضی خوب نہ راضی تانا بغیر محل کم خوب ناراضی تو کرانا ہے جان یا خبر ہے تو کم سیریس یو گپ یا شوخی یا ٹوکی دا دوڑا دا واورا تو کرانا ہے تو والا سرلی پا دو میں شل کرانا ہی تز شل کرانا زدوئی شما کانا نو نہ بھائی کہ میارا سی مہربانی زڑ لاڑو سیریس یعنی نور انسان دا کنا سنگ فکر بھائی یو خو دوکا کے یو خو دروغی یو دوڑے دباوی دا سیریس دا یعنی نور ستا مرضی سیریس دا تو ہم لائک یو ہاں جواندے بس جواندے خوئی ماغتانا بیغیر ہاں اوش دومر دی خدای در که خدای دی چلور شو جربان پرک نه سلور نه یوم بس دا کستا بشانتی چرده نو چه یوم قبولو ما خو چستا بشانتی نه زینه منو زینه منو وی منو زر تا زیموار در کوما واری خاله ګیرو ګارې کې یو ځای ده عشق کرنے والو کو ڈر نہیں لگتی ما تا په ګف لګو دی بیا پرشتیا راړې نو ګف ائم سی نو ګف یس نو یس
مینا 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 دروغ نہ دے جانا نا مینا مینا پدی دنیا جنات دے جنات ادھی جنات نا محروم ہے اے سنگے تو اختر تے دفتن کے سنگے خزڑ کی متشوشی کنا بے ہزار بار پختنا کو ہاؤ ار یو ار یو پینٹ واٹ از دس پشتو فارسی اردگی انگلیسی کیوں میں نا نا کنٹریز یعنی انادر کنٹریز پشتو فارسی اوکے بٹ اردگی ہو اہمیت انگلیسی کیوں میں مشکلات پھل ڈالا ہے سمیو انگلش کی خی ہاؤ ڈو یو فائن جواب را کہ ویسے انگلش کی نہ پختنہ کوما و فائن او می ورک نا پختنه نه کوم انګلیش کې جواب را کوي سي سوا کوي به زه وګورم اته جواب چاره ترانه کاغه د خدای رسول وې ځه هاي او زور شي درته هم د سلام جواب څه ام فائن وير یو فرام افغانستان ار یو ایج 19 آی لوف یو بس جواب دے رہا کہ خدے رسول دی وہی قسم میں کڑا قسم میں کڑا گرتا دا غدا دا اس تو بیلی کیو دے بیلو نو یو ایمان دل تا دول سو کسان دل تا دی اوی تار کی بسو ایتا دے طول زنو نماتی گی بیا پا دی باندے طول پئی گی سی جنائی وعدہ خلافی کولے شی او کئی نا نو اس بارا منا دا یعنی تو اس دی ٹیم کے ایلا بیو نو ایلا بیو ٹو نو اے دا طول جنہ کیا نو بیزا دی دا I'm relaxed, no problem. نور صاحب بلا خواه. جواب دیر آنکو؟ لغمان... دبلوی لغمانه چل در سرک. لغمان چل نکو مسیر سرده. ویه کنو؟ چی وی؟ I love you. No, I don't. صرف تو ویا نور زڑکی ویا. وہ ہے نش ہاں ہم ضرورت نش بلا نغوتا ولی زون نتا ہم غوسا ولی ہم بیا میں ہو بیٹھے چتا لے بیٹو نو اندا سی وے بیلی اے ہم یار کیوٹ ہے ڈیر بیخی ماشاءاللہ منس کے زکا مخ کی دیسی نور دا انزا وقت کنا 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 منس کے دی واجی مخ کی دی نور دا دسی کیوٹ واری ہم تا پچیش کیوٹ ہے زا ستا پشانتی موز گزارا ماتا دعا کری دعا کی ما فکر کو چس پوہ چسیم زن سپت نکم کنا زکا پر دیکھ میں گو رہے تا صفتو کاؤ دا با مانے چل منز گزار ہے تو زخت ہے جنورم تکوا در آمین لطا سارا اللہ مشتاق گران Hey. I love you. Huh? També la bixat gol al desar life la nas yuran sadai de madna. Chi de ali? Shat gol al life for sara mara za al yuran de yuran ya khabrik. Eh. Nice. Okay. لاس بزنه مکه نه یار ما ته خنخ کاری لس خپه غو نه کینه ریلیکس اے قسم نه ګور نه ګرانه اے ملکو رو جان دی اوسه کور ما ده اے سي اے آواز نہ کہنا دانو چیسو
خوا ايه قول بس تفاي كبير وقلت وقول كود طب مجنون دي تانا جور كفا والي نور وقصة زندگي بخير ديريجي وقصة زندگي بخير ديريجي بس دلو خوش خورو دي نور تنشت بس الله بخير كي عرص شه دلو وقی مقرا اتیریجی پرپوس وها پرپوس لره وها پوس لی پروانه کی وقی مقرا دا گنگی خوندی تلکا بی خبرو توتی خوندی پا خبرو دی آوالم نو چو خلق پا لیب کی پا خبرو راوالی یا لیب کی ارتای لیبی وای زدونه قمه غلیم یا دیر ساده ایم اگنا اول زدی راقی مخا مخا غم پا لیب تا تا اول زد مخی زراغ نم قسم کنم اول زدی اغم پا لیب کرا رختی آقا دام ای I love you ها او خا خا چیشه خا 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 نو چیشه خدمت و جواب ورکو اسم نه دا چیشه جواب شادگل سنگا ما تا اخت ارون را لیگی با مسنجر کی ما تا لیف نوزتی نکانا خوابا نی دا چیشه وی دا کما کیسه دا زور ملا زڑی تراوی انا د مرکزی باندې اوس دا به څنګه څه په نشمټ نه کې تا وټی چې نه بل میچ کو نه کو یار بس ته غواړی وکو زړه دی یما خو زړه نه دی تا زړه اے شرارت اوئے ہوئے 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 وای سان رو را چپتے ورتے کنا کم جے کے ورتے ورته چیر دی ما تا ته ولې معلومات نه شته دا په بلجیم کې دی نه بلجیم بلجیم پر لاره زړه کی او راته یادېږي وخه ورته ځې له خو نه شي دا خطا ایسته ته کوم ځې دا ورته باندې پنیشمنت کوم په پوسټ باندې افغانستان کې کوم ځې کندهار واو نایس پیگی نایس ولی پیگی ولی شاید موتا بڑھ کے جا رہا ہو اور مینا محبت زیادہ سی دو دوست اندر گاڑو تاریخ آتا سکو نغمہ اینڈ منگل لیٹس گو سنگا دیکھو گا نتا سکو تاریخی ہم شکو گو
سؤال استاس بجا بيدر تايم خخوب لغماني أنا خبر سمية خفاص بسيطة شراب شروق ده ده شراب قسم بخده بدل جلات كرانوا ستاپو اجا ما ټول جان پرې غوستو ستاپو اجا ما ریډ بول غوستو او ته ما سر دم رو مینه نکې اوکے نو پرابلم دبل وای وای سم ګور جهاد کوي خطرناک چې تو خاندا یې نه د شي دې و خاندا اے دا لازم نی سکنه دلته خوش دی بیدار سے بیدار را بیدار بیدار اے بالا تمہیں خوشی جی زی خوشی جم کم صفات ما طرف ال جسڑ کو صفات نا نا یو خود منی خبر ای دمنی خبر نوستا او ک افغانیت دیکھ سو تو گرے بیا